مرګرو روجم بس نږدې شو د خیره په تیره پیره باندې مې هیڅ ندی کړی دی پیرې له خو انشاء الله دوه ختمونه کم سی کم کم او یاره مونځ باندې غزا کام یاره صدقه زمام مثال دی خبرې په تیر شو پیرو تمام ندی کړی خو اراده مې دی انشاء الله چې بده پیره کې زم وکم زما خو انشاء الله دې پیرې له درې ختمونه ټارګټ ته او د سلورم پکې پاتنه نه لګي په تیر شو پیره باندې پرې قسم دی بده پیره باندې هبار سو کومه ترایو به هم ها کام الک ماشاء الله ماشاء الله اراده خو ډېر خیر روان دي ها ممبئی پر راج کرتا ہوں مانا علاقہ دا اس خبر دا علاقہ بھی دا مانا راشد دے گئن تا دا سڑی نبوئی گی خراب ہوئی ہم مانا نا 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 غرش غرش ہمارے ویڈیو گئن رڑا اولی دی تیو جنے آو گورا ما دیر خوری دی کوانو تسی چل کائے تیرا کوانا دا پیلم گورم ٹیم نا پاس کی گی اما چاہ ٹیم را باندر اک پاس شنو خبی دا دا یو ورز جذبہ نا دی چی پزان که جذبہ راولا چی یو ویزا با دا کوم دا کوم دا خبر عمل تر آوست گواری عمل تا دا تا سوس پا کم آونا تو سر ایدا که ام روٹین نخش آر شوی ہے ابل دا غادک تو خلادن نو دوم دے تا زغمات دې سبد بد ګورې لکه چې شیلینګ مې د باندې وکړو تا چې لړقې وکړو نو ډرقې مو کو نو دا اوس خاص خبره نه دا خو د روټین خبره ده د روټین خبره ده خو د روجې د روټین خبره خو نه ده په نه هر کې ډرقې خو ما نو لیدلې په دې روجا کې نو لالي ته ما ته دا وایې چې مو خو روجې لندول دراوت یو نو چې دا ته سل راوتې تا خو ورته اوس د مازیګر د ناشته ډرقې وکړو دې از مول لراوتې دې نو پاره ټی وی لال الټرا ساوند کړي او ګول دې لال ټول کتل ویني چې شګه د پکې نو وب وړې ډېر سکې نو سره لما مې روزا را روانه ده چې پښټ کې راته ودی کې چې روزې منی سا ها راکته خان دا ټیسټونه خو دې سپادي او سچل دل دون خاص نشته نو روزې خو به تني شي ها نه کنه ډاکټر صاحب نو زه خو دې لراغلی م چې روزا راته ولي کې نو ترور مونږه ولي ګونانګارې خرو غره موټي سفرښت ته نشته نو زه د څنګه ولي کوم چې روزې مني تا ته دې چې څه وکړي دا روغه میاش روزې ونی سې حد په دې برابر شي مېده دي خرابه ده مېده بدی سیټ شي او کوشش کوو چې ډاکټر نه پس پسیم یو میاش ثوابې روزې ونی سې ویله په دې وجود سیټ شي وی نو ډاکټر صاحب ته څه خبرې په ما باندې تکلیف دې زه دا اشته روزې نشم دې ته ما ته څه چې ډاکټر نه پاس نورې ونی سا لاړه من نه ډاکټر صاحب چې دې روزې چټي نه راکنه نو نورې راته پسې مې لیکه او پیس پنانه اوم نه مو میخه شابه خو رزق کوه نه وخت دې شابه شابه تاسو ولې تاسو دې کو نو ټول شپه سي چل کوي چې دلته په تاسو باندې په پښمنی باندې نه وخت شي سړی دا ټولر څه خراب کړ نو ما خو هغه لارم سه وکړ او خو هغه موبایل نه چاته باندې شه و نو لري لارم مرخصه تاسو کوم شی ټیک دي تا و دې و دې ورځې دې دا ظلم زیاتې کوي لیوګانو ګوره نسیمه د دې خبرې نه واوړه د روجیل دی په روژه کې دماغ کار نه کوي که نه ګز ګومبت په دې کم کوان ولاړ دی کنې د یو څوک سړی دا خوله به دله ماته کم غلی شئ ستاسو چې په دې کومه خبره باندې غوی مته که نه دا قسمه معاملات دا په روژه کې مه چیړئ دا بیا د اختر نه پس چیړئ یا د روژې نه مخکې
ګوره پروژه کې د سړی مازغه کار نه کوي او خصوصا په دې مزغو کې یو تار دی هغه کار نه کوي پروژه کې به دته قوان وي سن چې د بلدی تار دی دسې په دې روژه کې یو تار دی 007 هغه نه ټچ کوي ولې چې هغه ډېر اکټیو ولاړی سړی تا راکه د سرور یو دوه مڼې یو جوس راکه یو ماشوم ټیک نه دی هغه لای وړمه الکه اور کدل یو دوه مڼې یو جوس په تور تیلې کې واچو تو هر وروړو کې لنه وړې نو په تور په سپینه تیلې سکه اسی رورې بد خبر ده کنه د خلکو روجه وړې او ته بیا کیږي یو دوه سیګریټ وسره راکه ما هم درو جماعت نه پس وته یو جاز نیموالو زو څکه روري خپانه شي روري زنه جوړو ما چې د خوراک وکم چې خشمه نو چې بیمار نو کور خلک سملې نو پخپله ول ډوډۍ ورکې نو پخلې سره خوري کور ورته بیا د خلکو زړه کیږي سه بد خبره ده یار بی مناسبه خبره و مې راشه دی غنمو تراشه باندې باندې مکوروري مونږ ته د پته د چروجه خوري دا وامه نه په پټ شي خو د خدای نه مچرته پټيږي خو دیني یار روري ته چې دا دونه کړړي ګن زما خیال لې تم تګي وګي جوس خورا سره شته رازه لره تندر والي مونږ د غشتو ګنا نه روبا ستور ته مونږ را بلې ته په ثواب په ګنا پروا نه تن خورای تختیو باسستم ولکه پاسه شابه د پښمنه ټیم دی پاسه مړ پاسم غنورګه صبر وکا وی تلا نه پاسه تل شابه پاسه ټیم زی شابه مړ بیبی لسمنټه لا پاتې دی لسمنټه کی پاسم ولکه دا بل سانډا خو نه پاسه ته خو پاسه کنه د پښمنه ټیم دی شابه مړ بیبی زه به خمه دا بل پاسه والا کا ټوله روزه خو تاسو ما لړستړې کو پاساینا تب وای چې زه د خپل مایدې د پاره لګیم خو پتا سو خ پکې ګم تاسو د پاره لګیم خو زه خیر زه کا بار خورانا نه چې کا تاسو نور راغته دې تاسو یارا بی بی پښمنه ګل پښمنه ته خو لا ډېر شه ټین دې روزه ماته بکو بیا به ورته دمکو بیا به داغې نه پس پښمنه کو زه هغه پښمنه بریدا پاله باندې خو بام لګونن خدا بیگانه پښمنه یادو ګل ما خو ته بیگا به تاسو په خوب کې ډېر خپل پښمنه کړې تاسو پراته چپارم کو نه مای چې زېبا پرې د پښمنه کوي بی بی درو سره مونږ له چا ګوتیم نه دی راوړي خو تاسو نه مونږ يرشي وځ دا باندې کوي تاسو په مال په دې چل باندې رستړې کو د نن نه پس بزان ته لارم سټ کوي کو پاسه پاسه او کو نه پاسه نو پنارې نه سای ولا کا سکه او داس چردام کومه د مانځه ټیم دی مانځه تلک ټیم پاتې دی کنه نو داس کومه ومنځ ته خلایو ګنټه پاتې ده البته یو ګنټه مخ کې د مانځنه داس کیږي کنه هغه ته به پکیم کینو ا ماشاءالله ماشاءالله ډیر نه کامل شوی ښه ال شب ور شور شو مونږ وک غورم بده ښه او کنه بیبی دی پیری لمه اراده کړی ان شاء الله اعمال وکوم اراده دې نه کړی خو بو ته د ټینګ نه دې په ایمان پوهه ما ها الکه زچ زو پاسو ټیم کوته هدي صبر وکلا وخت دیل ته بیا په دسترخوان باندې رسډی نه صبر نه کیږي مړه الکه سلوشا مړه تا ته ماتونه چې د وخت زو ته د روزه په مانی په سپټال کې ماته مړه غلې کېږي وګې شوې منا وخت دی ګور په کار دی روزه ماته نیو ګنټه مخکې خلک خپل کارونه ختم بیا چې نه وخت شي نه باندې سپیډون ته ضرورت نشته په لارې ماته کنه د روزي د ماخام د سپیډ نه د ډیر خطرناک دی په دې کې د دنیا او شی خلکو تشکیل شوی دی ولکه څه کوي تاسو روزي ماته پاسای پاسای ولې د روزي تاسو نیولې دي پاسای تندر والو مرګر یار وګه ما دا چې دلته وس کړې او چرګ پکې خسور کې ټماټر په ورواچه وګه په ورواچه او مرچا کې چې خدام شي بیا ورو کاږي او نیمبو په ورواچه یاره یو ورځ را لپ یو ځای کې کباب په حکړو او غنارنج په ورواچه ان وړې به مې پکې خوده ا په چکنه کې به مې غو پکړه ا ګټ ګټ ماسته را وړو دا غنه بن پسې چمچ واغسته یاره ډېر مزه به کوله هغه مې عادي کیه
الکه دا خبرې مکو د دې سره د سړی په خوله کې اوبه راځي او روژه پرې مکروه کیږي. الکه یو ورځ بلانجی له تلی او جمرې مشتاق غوخه پخ کړې وه، د ګډ غوښه وه، خو چې د هغه ډوکې به دې ډکاو کنه نو غوښه به تې ورته وې، دا لیمبوانې پسې را وړي وه ترخه وه، خو چې لیمبو به دې پدې چې وسوسه وکنه توبې وباسه. هلکه تا له ما یوه پیره وار نیندر نه کړو چې دا خبرې مه کوه، په دې د سړي روژه مکروهه کیږي. مونږ له هغې ټیویانو والا کار راوسته، شپه ورځ راته تړکې غږې، ته راته پکې دلته لا دا خبرې وکړې.